په دنیا کې الله تعالی په خپل حکمت سره هر یو شی د یو هدف د یو مقصد لپاره پیدا کړی دی او د هر یو شي نه چې خپل هدف او مقصد ترلاسه نشي بیا ارزښته کیږي. که زه د هر شي په اړه خبرې کوم د ویډیو به ډېره اوږده شي. فقط مثلا دا موبایل د دې هدف لپاره پیدا شوی او په دې هدف یې زه کاروم چې زنګ ور باندې ووهم، ویډیو ور باندې وکړم، عکس ور باندې واخلم. خو که چېرته همدا موبایل ما ته همدا هدف ترلاسه نشي یا د دې موبایل نه زه دا هدف ترلاسه نه کړم، زه ایسته غورځوم، زما څخه ارزښت کمیږي. انسان هم الله تعالی د خپل عبادت لپاره پیدا کړی. نور کارونه کا خوراز کا خو د الله تعالی عبادت وکړي، هغه وخت به ارزښته کیږي چې خپل هدف له تا څخه ترلاسه نشي. نو که د الله تعالی عبادت ونه کړې بیا ارزښته کیږي او اهمیت له لاسه ورکوي.